السلام علیکم زمانم طارق سعید دے اوزو دو یونین کونسل فاطمی ویلیج کونسل حمزہ خان چغرزو کلی اسیدن کے ما او ددی راتلون کی بلدیاتی انتخاباتو انشاءاللہ دا جنرل سیٹ امیدوار ما متوقع امیدوار چیز توئی او زمونگا ویلیج کونسل حمزہ خان انشاءاللہ پدی بانی بخپلا مقابلہ کو او الیکشن بغټو ان شاء الله دا می د خپل رب نه دا توقع دا امید دی نه جی زما خو د کلو دا الیکشن دا سیده چې دا په آزاد حیثیت باندې بلکې زما د علاقې مشرانو ته دا پتم دا زما د هر پارټۍ د هر ملګري سره ان شاء الله ډېر ښه تعلقات دي ډېر ښه پوزیشن مې دی اور سره نو زه دا امید کوم او دا تمه دې کوم ان شاء الله چې زه چې کوم الیکشن کوم نو په دې کې به هر پارټۍ ان شاء الله د زړه نه ما سپورټ کوي اصل کې زمونږ د علاقې د ټولو نه غټه مسله دا ده چې یو خو څنګه چې دا اوس د ګیس ټول یو خو بلخوا د ګیس پایپ لاینز خورېږي علاقې پکې راغلي دي چونکې زمونږ علاقه ویلیج کونسل حمزه خان دې تقریبا کمپلیټ اوخ کې دی یو دا مسله ده غټه بیا د دې نه پات د اسپیشلی دا د پی ٹی آئی دا دو تین چار سال گورنمنٹ دا تین سال اوس او دو کال دی نه زاړه چی کمو پدې کې کو ګورې زموږ په ویلیج کونسل حمزه خان کې داسې خاص سکار س پروجیکټ یا س قسم لم صدغه نه دی شوی دینه مخکې د بجلو مجلو کارونه ولارو کوسی او سیو روډ دو درې دا پکې ما کړیو خدا غې نه بعد بالکل سٹاپ و لگے دو نو ان شاء الله زه امید کوم دا ځل دا ویلیج کونسل چیرمنی ما وګټلا نو زما دی ټولو ملګرو ته د خوشک علاقه ته ټولو ته پته ده چې طارق سعید کار والا ورکر دی د ورکینګ راکی او صلاحیت شته نو زه به دا کوشش کوم ان شاء الله چې څومره زمونږ محرومې دي چې هغه د ادارو نه په هر صورت کې راوباسو او خپل علاقو کې به کارونه وکړو ان شاء الله زما سوال د خپل علاقې د ملګرو نه د خپل علاقې د مشرانو نه صرف او صرف دا دی چې خدا را اوټ ورکړي خو په یو سوچ باندې ورکړي دا اوټ چې کوم دی نو دا یو ډیر قیمتي سیز دی خپل رایه ورکول دا په دې سوچ باندې مه ورکوئ چې دا زما ګاونډي دی خپه به شي رانه یره که نالایق هم دی اوټ له ورکوي ځا مړه بس څه به کوې اوسو مخ لحاظ دی نه اوټ حقدار له ورکوي حقدار څه ته وایي چې هغه تاسو لیدلی تا له یا کار کړی یا نه خو تا لیدلی چې ستا په علاقه کې کارونه کړي دي ورکینګ یې کړی محنت یې کړی دی په کار روړو باندې پوهیږي په علاقه کې د مشرانو سره په ناسته باندې پوهیږي په تاڼه تحصیل باندې پوهیږي او د اسپیشلی په ادارو کې ستا دپاره خبره کولی شي بله د ټولو نه اهم خبره دا ده چې سبا یې ته په لاره کې ادرولی شي او د خپل کار تپوس ته کولی شي کم از کم موږ داسې خلکو له اوټ ورکو چې یا خو هغه زموږ په قابو کې نه نمبر ایک په نمبر دو موږ داسې خلکو له اوټ ورکو چې هغه غریب بیا د خپل کلي نه وتیم نشي خپل حق هم نشي غوښتی نو په داسې دواړو صورتونو کې به موږ څه کوو موږ له په کار دي زما مشرانو له زما مزولو له ټولو له او بلکې زه خو د یوت دپاره یو داسې پروګرام لانچ کوم انشاءالله چې زمونږ په یونین ویلیج کونسل کې چې څومره یوت دی زه بار بار د هغوی سره رابطې کوم کوشش مې دا دی چې موږ یو داسې تنظیم جوړ کړو یو داسې سیستم راولو چې په لومړي ځل باندې زه د خپل ویلیج کونسل ته دا وښیم چې یو د ویلیج کونسل ناظم ډېر څه کولی شي خو د دې دپاره د الیکشن ګټل ضروری دي نو ان شاء الله زه خپل د رب نه مې دا امید دی او د خپلو ملګرو نه او د دې مشرانو نه مې دا امید شته ان شاء الله چې دوی به ما سپورټ کوي او که زه دوی سپورټ کړم او دا ځل زه د ویلیج کونسل ناظم شومه نو دا به زه د خپل ویلیج کونسل ته ثابتوم ان شاء الله چې یو به د هغه کلی حق په دې کلی نه خورم د دې کلی حق به هغه کلی نه خورم چې څومره د هغې حق وي ان شاء الله حق به حقدار ته رسي او دا به مې کوشش وي ان شاء الله چې زه به ډېر په پازیټیو انداز کې ان شاء الله دا خپل ټینور پوره کوم که خیر وي